حسین بای دا دور چې ته وګوري دا سیاسي خلکو چې کوم دی که نه هغه سې هایپو ټیمپو نه جوړېږي په دا الیکشن کمپین کې څومره چې یا د آزاد امیدوار دي یا سرمایهدار امیدوار دي دغې څه وجوهات دي؟ نو وجه خو تاسو ته معلومه ده چې ظاهره خبره ده زموږ دا علاقه او دا منطقه چې کوم ده د ډېرو مشکلاتو او مسایلو سره په دې بنیاد باندې مخ ته چې یو خو غربت دی نو غریب سړي له مطلب دا چې که ته لږ څه ورکول غواړې نو هغه بیا ډېر په لږ څه باندې هم راضي کېدای شي. دویمه خبره دا ده چې هغه شعور لیا دلته نشته دی، هغه بیداري نشته دی چې سړی د لیا د وطن د مشکلاتو لیا د مستقبل سوچ وکړه لیا د دغه علاقې سوچ وکړه. نو بس دغه وجه ده چې دا خلک حل چل یا زیات جوړ کړی هغه د په شکل بارانونه وي بس یا شیبه یې تېره شي بیا خو وروسته نه وي. ما په خیال چې داسې خبره به ځکه نه وي چې په ټول پاکستان کې چې کوم د ټرن آؤټ یو حد دی نو هغه خو دلته هم کراس کاږي او په نورو ځایو کې هم کراس کاږي. باقي اوس مطلب دا چې که ته وایې چې دا امریکا ده یا انګلینډ ده یو مطلب دا چې هر سړی به خپل اوټ پول کوي نو هغه سیستم او هغه بیداري او هغه د اوټ قیمت چې کوم دی که نه دا لیا په دې ملک کې نه دی راغلی. وجه دا ده چې ګوره که په ته په دنیا کې وګورې ته په دې امریکا کې وګورې نو هغه پالیسۍ چې کوم دي هغه د عوامو د مزاج مطابق جوړېږي ځکه چې عوام په خپله بیا مداخلت کا هغه چې موږ ټیکس ورکوو او په موږ هغه باندې تاسو حکمرانان جوړېږي دا ریاست خو موږ ساتو په اصل کې. زموږ په ملک کې چې کوم دی که نه دا سیستم لیا نشته دی ځکه چې بس ټرن آؤټ دی او کوم حده پورې ډېرو خلکو پکې دلچسپي ډېرو خلکو دلچسپي نه وي ځکه چې څوک یو لسو منټو یا د شلو منټو دپاره هم دوکان نه بندوي. هغه بنیادي وجه دا ده چې اکثره د اوټ قیمت نشته دی که څو پورې د اوټ قیمت ورته میلاو شو او څو پورې د ریاست ته طرفه چې کوم دی که نه د اوټ او د اوټر له باقاعده اهمیت ورکړی شو نو ته به بیا وګورې چې ټرن آؤټ په بیخي بیا به 90% ته رسېدلی او لیا به 100 ته رسېدلی. شوسین بھائی تاسو د این پی د طرفه بلکل په سیاسي بنیادونو باندې دا اول ځل نه مختلفو موقعو باندې تاسو دا قسمت آزمایي کړی دو دې ځل تاسو څه فکر کوو چې دا الیکشن به په دا حلقه کې یا په ټول ملک په ساته باندې فری فیر اینډ ترانسپیرنټ وشي که نه داسې امید نه لرو؟ ګوره داسې چل دی چې نا امیدي خو نه ده په کار په یو شي کې امید لرو چې وبښي او تر کوم حده پورې چې کوم دی هره سیاسي پارټي دا کوشش کوي چې دا شی صفا سوتره وشي شفاف وشي. اوس دا خو بیا وروسته پته لګي چې څومره ډرامې پکې وشوې د الیکشن په ورځو کې څومره ډرامې وشوې نږدې ورځې لیا پاتې دي نه دي راغلي لیا په الیکشن ورځ باندې کومې ډرامې وشوې او بیا خاص کار شي خو دا خو ظاهره خبره ده چې د دې نه بغیر خو کیدای نه شي. خاص کر د زمونږ په دې ایکس پاټه کې چې کوم دی دا خو ډېرې پسمانده علاقې دي دلته د میډیا او د دغو رسایي ډېره کمه ده دغه آواز هلته نه شي رسېده نو په دې کې خو ما په خیال چې په تیره پیره باندې هم دومره په غټه سطح باندې ډرامې روانې وي چې هغه په لوکل باډیز الیکشن کې مونږ په خپله د زمونږ ملګرو او د زمونږ ورکرانو هغه ثابتې بلیټ پیپرې چې کوم دي ثابت بکونه یې ونیوه ګیر یې کړه خو څه داسې خاص نتیجه یې راونه وته نو د دې شي نه خو صفا کیدای نه شي خو البته مونږ دا امید لرو چې د کوم حده پورې د عوامو کردار دی په کار دی چې میدان ته راوځي او د دغه شي مخنیوی وکړه. مونږ خو په هر الیکشن کې د الیکشن کې او د الیکشن نه علاوه مونږ خو یو سیاسي پارټي ده باقاعده هم دغه خپلې اکټیویټیز چې کوم دي په څه نه څه شکل کې روان دي څو پورې چې د کمپین خبره ده کمپین په مخکې الیکشنو کې مونږ کړی دی او اوس منشوري دی خو حقیقت دی چې څه حده پورې فرق په دې کې راغلی دی فرق داسې راغلی دی بیداری راغلې ده چې خلک د مشکلاتو سره بیخي داسې مخ شوي دي چې دیوال سره لګېدلی دی بله لیار نشته دی ورسره که ته روزګار وګورې دا دلته خو تا ته پته چې چېرته یو جیرب شین پټی نشته دی چې سړی کار کرونده پکې وکړه دغه یو په تورخان باندې د هر سړي د رزق دارو مدار په دې باندې دی دا هم اوس مطلب دا چې 50% داسې تلی و او اوس دا باقي چې کوم دی تاسو یو اوس هم ګورئ چې نن لسمه ورځ ده چې بیخي دا بارډر په داسې طریقه باندې بند شوی دی ته به یې که چېرته دیوال یې پکې تیر کړی دی نو د دغه پورې د زموږ د دغه ټولې علاقې رزق تړل شوی دی او دا ټول خلکو په هندي خبرو باندې نظر دی
دا ورته پته ده چې دا کوم خلک چې تیر شوی د دغو هیڅ کردار ونه کړه او دا څه چیز دا د دغو د لاسه دي. نو دې حده پورې بیداری په کې راغلی ده، ځکه چې بعضې ځایو کې کیمپونه هم لګي چې اوبه راله راکړئ، بجلی راله راکړئ. نو دا ټیک خبره ده. اوس مطلب دا چې که ته ماته دا ټوله علاقه د شنو ډیګیو نه ډکه کړئ نو چې اوبه پکې نه وي زه په ډیګیو څښی کړم، که ته دا هر څه راته د ټرانسفارمرو نه ډک کړئ، دا ټول ګروندونه راته ډک کړئ، خو چې بجلی پکې نه وي زه په ټرانسفارمر باندې څښی کړم. بنیادی کار چې کوم دی تر نن تاریخه پورې چا نه دی کړی، او ما په خیال چې دا د شعور زمونږ په علاقه کې به داسې وایم چې ډومبی قدم دی چې خلک دا مطالبه په حقیقت چې دا شی راله راکړئ او بیا اوټ واخلئ. نو خدای دا وکړه چې په ټول قوم کې دغه شعور راشي چې په دې بنیاد باندې خلکو سره کمپرومایز وکړه، نه د سوداګرۍ په بنیاد. شوسین بھائی د این پی او ستر جدوجہد په پختونخوا کې بیا زمونږ په علاقه کې تاسو به ذات خود چې کنه ډېر وخت نه وابستګي دو خاندان هم وابستګي دو تاسو ډېر جدوجہد وکړو په هر موقع باندې دلته حاضر وو. څه ایکسپیکټ کوئ چې تاسو د جدوجہد د کومې قربانۍ منډې تلې چې دي دغې ثمرات په تاسو له عوام ډېر کې دي الیکشن په موقع؟ ثمرات چې کوم دی که نه، مونږ که د عوامو سره حساب کتاب وکړو نو عوام هم بیا ډېر باقي راځي، ځکه چې باچا خان 34 جیل د همدغو پاره کړی دی، خاني یا شاته شغولې کچکول یې په لاس کې راخیستی دی، جایدادونه یې ضبط شوي دی، بال بچ یې در په در شوی دی، او هغه تسلسل د هغه سر نه راوخله تر لاندې ورکر ته رارسېدلی دی. دا حساب کتاب مونږ نه عوامو سره کړو او نه په عوامو باندې احسان کړو، نه مونږ نه په عوامو باندې احسان کړو، ځکه چې خدای پاک مونږ ته دا لار راوښولې ده د خدمت هغه، او دا خدمت به مونږ کړو. مونږ په خپل رب باندې یقین دی چې یا به راله سیله راکوي، څو پورې چې د عوامو خبره ده عوامو ته مشکلات دي، په کار دی چې یا په خپله په سیاسي پارټو باندې ټرسټ وکړه چې دا دغه مشکل نه راوځي. هر چاته خو پیسې نه ملوېږي که نه، انډیویژولي به یو کاسي مجبوره وي، لکه اوس په یو یو خاندان کې خو په سوونه کسان دي، نو هر چاته خو پیسې هم لکه دا الزام لګېږي که نه پیسو حوالې سره، نو هر چاته خو نه ملوېږي. بیا هم د سرمایدار چې کوم دي دا ووټ اخیستو کې کامیاب شي، د چا چې تا غوندې قربانۍ سیاسي جدوجهد دی دا بیا پاتې راشي. نو خو دا په هغه کې په شماره کې کم دي که نه، دا کوم چې د هغه شعور واله خلک دي او د سوچ واله خلک دي، دا یې همدغه سیاسي پارټو له ورکه اوټ کړه، باقي یې په اکثریت کې زیات دي. نو انشاءالله چې بدلون به پکې رادرومي وخت سره سم. نو دا خو ګوره که کارکردګي د دغو خلکو وایي خو داسې بې طریقې منډې به یې نه جوړولی که نه، په کار خدای چې دا په خپلو کورونو کې ناست وای، او مطلب دا چې نه د کمپین ته ضرورت وو، نه د سوالو ته ضرورت وو، نه د چا زنو نیولو ته ضرورت وو، نه د چا سوداګرۍ ته ضرورت وو چې ورسره کړی وای. خو دوی هم په خپل انجام باندې پوهی دي چې دا خلک مونږ مایوسه کړي دي، مونږ څه کردار نه دی ادا کړی، مونږ ډیلیور کړی نه دی، د دومره وسایلو باوجود چې دوی سره هر قسم وسایل موجود وو، چې یو سړی مطلب دا چې ایم این ای شي، سینیټر شي، منیسټر شي، ایڈوایزر شي، یا ایم پی ای شي، او د دغه باوجود دوی کردار ادا نه کا. که کردار ادا کړی وای نو په دې منطقه کې داسې خلک شته دی چې په خپلو الکو کې یا کردار ادا کړی دی، هغه الکا وله راضي ورته وي چې بس تا کمپین ته ضرورت نشته دی. خاندانونه او نسلونه او پسونو سونو خلک را درومي ورته یي چې دا اوټ تستا دی. خو دا دوی چې نن منډې ترجې جوړې کړې دي که نه، دوی په خپل انجام باندې هم خبر دي، صرف او صرف دغه یه فارمولا ده ورسره چې په پیسو به یې راټینګوي. د دین علاوه دا زه دوی له چیلنج ورکوم، تاسو د پیسو نه تیر شئ او دا ایمانداري ښکاره کړئ، که دا دې سیاسي پارټو نه تاسو کوم یو ووتئ که نه زه به دا سیاست پرېږدم. خو دلته د خلکو مجبورۍ دي، جان بوج کر پتا باندې روزګارونه هم بند شو، ته کچکول ته کیناستې، ته خیرات ته کیناستې، ته زکات ته کیناستې، داسې نه ده ستا حیثیت په ختمېدو باندې. او دا جان بوج کر دا ډرامې رواني، تا د خپل خوګخیل اوټر لیسټ کتلی دي پیرې، په 2019 کې ته 39,000 وې، اوس په 2024 کې ته څو شوې؟ ته 29,000 یې، لس زره داسې راکم شوی او لس زره زیات شوی نه، 60,000 په تا کې فرق راغلی دی. ستا حیثیت ختمږي او دا د پوندي طریقه باندې ختموي ستا حیثیت. کاروبار د تباه او برباد شو، چا په دور کې دا تورخم ستا د لاسه ووته؟ ستا د ټولې ضلعې ټرسټ چې کوم دی، بلکې د ټولې منطقې د ټول ریجن ټرسټ چې کوم دی، دا په دې تورخم باندې وو، ځکه چې بل روزګار خو چا نشته دی. دا د چا په دور کې دا شو؟ دا دغه 2016 نه تر دې وخته پورې هغه شو. چا آواز پورته کړی په یو ذمهوار فورم باندې؟ دا خو صرف او صرف واحد دا سیاسي پارټي دی چې آواز پورته کوي، او بیا خاص کر دا عوامي نشل پارټي ده
چې د صوبې د ټو ګډ ګډ نه یا خپل ورکر راټول کړه خپل لیډرشپ یا راټول کړه او دلته راغله او دا آواز یې چې کوم دی دنیا ته ښکاره کړه چې واقعي چې په دغو قوم باندې تکلیف دی مشکل دی ورسره دلته ظلم روان دی زیاتی روان دی او دا خبره یې اکسپوز کړه چا دا آواز زما ذمهوار کسان خو ته ما تر اوخه او دا کوم خلک چې زما په پارلمنټ کې ناستې که تر نن تاریخه پورې یو لفظ قدرې استعمال کړی د دغه ستا د علاقې او د ستا د مشکلاتو په باره کې دا خو اوس سیاسي ډرامې دي چې جوړه یې څوک یې چې پلاني ځای نه مه اوبه منظورې کړي او څوک یې چې پلاني ځای نه مه اوبه منظورې کړي ته خپله سوچ وکړه ستا په دغه علاقه باندې چې کوم د عربونه روپۍ اوس په دې تېر هغه کې منظورې شوې وې په تیر کال کې په دې باندې سټی چا راوخیشته ستا په دغه دوه عربه روپو باندې سټی راوخیشتل شوه او هغه سټی د وجې ستا کارونه بند شو او هغه روپۍ بیرته واپس لاړې دا کوم سره ظلم دی که ته فایده وله ورکې او دا سټی ته وګوره چې نمونه پکې د چا دي دا د همدغو ذمهوارو خلکو نمونه دي پکې دا خبرې ښکاره کول پکار دي دا چې څو پورې ګورم کوم مونږ په دې خبرو باندې پوهې کړی نه هر سړی خو دې ته وزګار نه دی چې هر څه به اخبار ګوري هر سړی خو دې ته وزګار نه دی چې هر سړی به ماخوستن دای په څه ناڅه طریقه باندې خبرنامه اوري خلکو مجبورۍ دي غریبۍ یې دست مزدورۍ کا دا به مونږ او تاسو پوهیو دا زمونږ او تاسو ذمهواري ده نن هم دا خبره ګوره د زمونږ پټه ده چې یاره مطلب دا چې دلته چې دا د عربونه روپۍ منظورې شوې په دغه باندې سټی چا راوخل ما دې سره څه تعلق دی چې دا سکیم چا منظور کړی دی این جی او والا چې راځي دا څوک دي دغه کې خو زیاتره دا یهودو این جی اوز دي خو چې اوس یو سړی را درومي او زما د کور مخه پخیي زه ورته ویل کوم پکار دي چې ویامه که نه زه سټی ولې پر اخلمه نو دا خو اوس دې خبره حل نه دی که نه چې بیا پردي سکیمونه منظور شي او په هغو سره زه تصویرونه وباسم او بیا دعوی کړم چې دا ما کړي او دا تا کړي لکه څنګه چې اوس کوم دا انګوینګ سکیمونه روان دي نو دا خو هر چا ته پته چې دا د پاک پی ډبلیو ډی هغه دا په اپریل 2022 کې منظور شوی دی په 2022 کې چا څه کردار و نه خو اسمبلی وه نه خو ایمینی و نه خو منیسټر و نه خو او دا مرکز نه منظور شوی دی نه څوک په کومه پارټۍ کې شامل و بس کوم چې سیاسي پارټو کې و هغه و او و سرسړی ورسره تصویرونه وباسي نو دا پوښتنه تر پکار ده چې بابا هغه زما په هغه منظورو شوو روپو باندې ستاسو سټی ولې راخیستې نو دا د زونږ بدقسمتي ده پکار دا وي چې دا شعور او دا زمونږ او ستاسو فرض جوړږي چې ور شوسین بای لکه بنیادي طور تاسو دا خبرو ته اشاره وم کړه بیا لکه چې دا کوم بحران ته او خلکو کوم صورتحال جوړ دی نو د سیاسي پارټو بشمول این پی څه کمزوري ده تاسو سره پلیننګ نشته تاسو سره لیډرشپ کمپیټنټ نه دی که تاسو سره سرمایه نشته چې تاسو دا خلک نه موبیلایز کولی شو نه موټیویټ کولی شو نه کنوینس کولی شو چې دا د سرمایه دار په مقابله کې د سیاسي ورکر سره ودرېږي او سپورټ کړي کمزوري په کوم ځای کې ده ګوره داسې چل دی سودیر بھائی چې په دنیا کې چې کوم دی که نه د سرمایه دارانه پروپیګنډا چې کوم ده د هغه تور ډیر په مشکله راځي او ډیر وخت پس رادرومي د هغه متبادل ډیر په اسانه سره نه میلاوږي دا په مشکله سره میلاوږي که د دغه متبادل میلاوېدی که نه نو باچا خان به 34 سال یا 35 سال په جیل کې نه تیرولی بس ټک سره به خلک پوه شوي وای هغه ځای کې خو دمره وسي میډیا نه وه اوس خو د هر سړي په جوب کې میډیا ده اوس خو پیغام رسېدل ډېر اسان کار ګوره د هر دور خپل پیداوار د هغه دور چې کوم پیداوار و که نه هغه خو په هغه وخت کې موجود و خو د دغه باوجود هم د دغو ټولو خبرو نه خلک غافله و نن دا خبرې روانې دي چې یاره مطلب دا چې باچا خان چې کوم دا یو تاریخ و او دا یو کردار و او دا د خاورې دپاره و نو داسې به دا دور هم بیا مطلب دا چې د دې نه پس چې څه رادرومي هغه خلک په دا خبرې کوه خو زونږ د ټولو نه غټه بدقسمتي دا ده چې پښتون اول کار کا او بیا سوچ